د سلام په وړاندې کولو سره د دې محل خبرونو ته ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز. جنرال دوستم په حکومت کې ځینې کسان له ترهګرو څخه پر ملاتړ تورنوي. خوشنی بلکې قانونا به جزا اعمالشان میرسن، اینا باید محاکمه شوند. حقیقت چه؟ له طالبانو سره د سولې د خبرو اترو لپاره چمتووالی. در مذاکرات بعدی مسئله آتش بس یکی از عمده ترین مسائل است که باید روی او تاکید شه و مطرح شه. په یونان که د افغان کډوالو بد حالت. در مذاکرات بعدی مسئله آتش بس یکی از عمده ترین مسائل است که باید روی او تاکید شه و مطرح شه. په هېواد کې د لرغونو اثارو د له منځتلو په اړه اندېښنه، او د افریقا وچې له اقتصادي پرمختګونو څخه د امریکا هرکلی. دا هم پوره خبرونه. زه سید یمالی میم. د ولسمشر غني لومړی مرستیال وایي طالبان د افغانانو دښمنان دي او هېڅکله به هغوی ته ورونه ونه وایي. دوستم وایي په حکومت کې یو شمیر کسان په شمالي ولایتونو کې ترهګرو ته زمینې برابروي او دغه کسان به خلکو ته معرفي شي. د جنرال عبدالرشید دوستم ځانګړې مرکه به ډېر ژر له تلو نیوز څخه وړاندې شي. د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال عبدالرشید دوستم چې له یوې اونۍ راهیسې په جوزجان ولایت کې دی، له تلو نیوز سره په ځانګړې مرکه کې وایي چې په شمالي ولایتونو کې طالبان په دننه حکومت کې د یو شمیر کړیو لخوا ملاتړ کېږي. شرایط کمی مساعد شوه، آرام شوه، بخیر چیره ها داخل حکومت باشد، طبعا حکومت را تحمل کده نمیتونه او را، بلکه پاشنی بلکه قانونا به جزا اعمالشان میرسانه، اینا باید محاکمه شوند، تحقیق شوند. ښاغلی دوستم، په فاریاب ولایت کې طالبان ته دوه ورځې وخت ورکړی څو خپلې وسلې په ځمکه کېږدي، له هغې پرته به له منځې وړل شي. ښاغلی دوستم په فاریاب ولایت کې د طالبانو له مشرانو سره د خبرو اوازه هم تایید کړه. با طالبا صحبت میکردیم. چی میگفتی به اونا؟ به اونا میگفتم که سلاح و گپایتان جمع کنین، آل جنگ معنای نداره که ما نیروهای امنیتی خدا بگوییم که بریم مناطق پاک بکنیم. پاسختان چی بود؟ پاسخشان هر هدایت باشه. طالبا به شما گفتن؟ ها، طالبا. حالا امیدوار هستیم. ما گفتم که پلان اولی ما میشه در حدود 2000 طالب با ما تسلیم میشه. ښاغلی دوستم وایي چې طالبان بېګناه کسان وژني او په جنګي جنایت لاس پورې کوي. له همدې امله طالبان ته ورور نه وایي او هغه دښمنان بولي. سر پر حضرت میکشه، در مسجد میکشه، در سر نماز میکشه، صد دکاندار، غریب، مسکین، بیچاره اینا را به شهادت میرسانه. غیره باید چی؟ دشمن مردم افغانستان. اجنبی ها میگیم ما، اینا را پروخته شده میگیم. که ما هیچ که نگفته برادر گفته. از راستی برادر بگویم، ایتران برادری میشه. د ولسمشر لومړی مرستیال جګړه د حل لاره نه بولي او له دې امله د دولت د مخالفو وسلوالو څخه غواړي څو خپلې وسلې په ځمکه کېږدي، له هغې پرته به ووژل شي. د حکومت دویم کس په شمالي ولایتونو کې د ملیشو جوړول په کلکه ردوي. تر راتلونکو 15 ورځو پورې به د سولې د خبرو اترو دویم پړاو په چین کې ترسره شي. د سولې عالي شورا وایي په مرکچی پلاوي کې یوه میرمن هم شامله ده. د مرکچی پلاوي یو غړی وایي چې اوربن به په دې خبرو اترو کې له مهمو موضوعګانو څخه وي. له طالبان سره د افغانستان د حکومت د سولې د خبرو د لومړۍ هوکړې پر بنسټ ټاکل شوې ده د خبرو دویم پړاو تر راتلونکو 15 ورځو پیل شي، خو تر اوسه هم د خبرو د کره ځای په اړه معلومات نشته. به احتمال زیاد که دور بعدی مذاکرات در چین خواهد بود. د سولې عالي شورا وایي چې له طالبان سره د خبرو په دویم پړاو کې به یوه ښځه هم په مرکچی پلاوي کې حضور ولري. به تفاوت هست که یکی از خواهرها اشتراک بکنن، منتها در گزینش خواهر باید توجه شود که با معیارهای که گفتگوها بتانه تقویه شود با وجود اتوک شخصیت
له افغان حکومت سره د دغه ډلې د سولې د دویم پړاو خبرو په درشل کې دغه ډلې د افغانستان په زیاتو برخو کې جګړو ته زور ورکړ، خو آیا په دې پړاو خبرو کې به د اوربند پر څنګوالي هم خبرې وشي؟ مسئله آتش بس یکی از جدی ترین مسائلی است که هم در دور اول مطرح شد و هم در مذاکرات بعدی. مسئله آتش بس یکی از عمده ترین مسائلی است که باید روی ازو تاکید شه و مطرح میشه. دا په داسال کې دا چې تر اوسه د ملي والد حکومت مهم غړی په دې پړاو کې له طالبان سره د خبرو لاري پایل ته رسیدو ته خوشبینه نه دي. له دې سره سره جګړې ته د طالبان لخوا زور ورکول کولی شي پوښتنې رامنځته کړي. د بدخشان د ولایتي شورا رئیس د اردو جلسوالی په تیرګران سیمه کې د امنیتي ځواکونو د یوه ګډ مرکز د یوې برخې له سقوط څخه خبر ورکوي. نوموړی وایي کابوس څلوېښت تنه سرحدي او سیمه ییز پولیس په دې مرکز کې له طالبانو سره یو ځای شوي او یو شمېر امنیتي ځواکونه د پولیسو په د طالبانو په محاصره کې دي. اخوا د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو وایي امنیتي ځواکونه په اردو جلسوالی کې طالبانو ته سخته ماته ورکړې ده. څلور ورځې کېږي چې امنیتي ځواکونه د بدخشان ولایت د وردوج ولسوالۍ په تیګران کلي کې له تراګور سره په سخته جګړه بوخت دي. په وردوج ولسوالۍ کې امنیتي ځواکونه د زیاتې مرستې غوښتونکي دي. دا ځواکونه خبرداری ورکوي که چیرې د هغوی ستونزو ته پاملرنه ونشي کېدای شي چې ځینې امنیتي ځواکونه د طالبانو لاسته ولویږي. وردوج ولسوالۍ له پخوا راهیسې ناامنه وه. د وردوج ولسوالۍ په شا او خوا ولسوالۍ کې هم د طالبانو پراخ فعالیتونه لیدل کېږي. متاسفانه به اثر نرسیدن کومک های مایه وایي در حالت سقوط بخشی از سقوط کرده و یک بخشی از پولیس ملی و پولیس امنی تسلیم شده. به مخالفین ارتباطات قطع است با کسایی که در ساحه هستند و از سیر و سابال به اینا داد میزنند ولی کس به کمک اینا نرسیدن. چهار شب چهار روز است که اینا مبارزه کردن. درست است تلفات به طالبا وارد کردن ولی امکانات هوایی کمک هوایی برشان نرسیده. در نتیجه ای که پلا در نتیجه سیلاب خراب شده کمک زمینی هم تا برشان رسیده نمیتونه به اون منطقه. بعد یه منز که در کورنه چهار وزارت وایی چه پا وردو جولو سالی که با نمیتی زبکون و دقیق سیونس تا پاملا نوشی. اولویت برای ما می ساعت است، بدخشان است و وردوج. ما امروز هم از تمام امکانات خود کار میگیریم که آنچه که اینا نیاز دارن در جبل برشان رسانده شود. یواز په بدخشان ولایت کې نه بلکې امنیتي ځواکونه په نور ولایتونو کې هم په زیات عملیاتو بوخت دي. برای ما سوق اداره خبر دادن که اونجا مخالفین شکست خورده و حمله کرده بودن و اونها شکست خوردن، تلفات بسیار زیاد بالایشان وارد شده. په دې وروستیو کې د هیواد وسلوال ځواکونه ډیر بوخت دي. داسې ورځې نشته چې دا ځواکونه له کورنیو بهرنیو تراګرو سره په جګړه بوخت نه وي. دغو ځواکونو د تراګرو په وړاندې له خپلو ټولو امکاناتو کار اخیستی. ویل کېږي چې په یوه شپه ورځ کې 190 طالبان وژل شوي دي. د بهرنیو چارو وزارت لخوا د پاکستان د سفیر تر غوښتلو وروسته د هیواد پر ختیځو ولایتونو د پاکستاني پوځیانو بریدونه درېدلي دي. د ننګرهار ولایتي شورا وایي د دې ولایت پر نازیانو ولسوالۍ د پاکستان د توغندیزو بریدونو له امله یو شمېر کسان وژل شوي، خو اوسمهال دا بریدونه درول شوي دي. اخوا د کورنیو چارو او بهرنیو چارو وزارتونه د کابل او اسلام آباد ترمنځ د دې ستونزې د اوارې په برخه کې له څو خبر ورکوي. له څو میاشتو ځنډ وروسته پاکستاني پوځیانو تېره اونۍ د ننګرهار او کونړ په ولایتونو بیا ځلې د توغندیو بریدونه پیل کړه. د دغو بریدونو د تلفات په اړه معلومات په لاس کې نشته، خو د بهرنیو چارو وزارت د چهارشنبې په ورځ په کابل کې د پاکستان سفیر په دې اړه ورغوښتی و چې له هغه وروسته دا بریدونه بند شوه. همدغه یو ځل د پاسې د راکټي بریدونه شوي او د هغې نه وروسته چې کله د بهرنیو چارو وزارت د پاکستان سفیر وغوښتی نو عملات اوس توقف دی. زموږ غوښتنه دا ده چې دوی دغه مشکلات حل کړي، که څه غوښتنې یا هغه کوم روابط چې د پاکستان یا نورو هیوادونو سره لري یا کوم سیاسي کړکۍ چې دغه بحران نه خلک وباسي. حکومت هم وایي چې هڅه کوي څو دا ستونزه د تل لپاره واره کړي. سفیر جمهوری اسلامی پاکستان مقیم کابل وعده سپرد که امی اعتراض و نگرانی و همچنان خواستای جمهوری اسلامی افغانستان در این رابطه را با مقامات کشور مطبوعش در میان خواهد گذاشت. د پاکستان له خاورې د پاکستاني پوځیان لخوا پر ننګرهار او کونړ ولایتونو توغندیز بریدونه په 1309 کال کې پیل شو او د ملي والی حکومت له پیله څو میاشتې وروسته هم دوام درلود، خو له هغې اخوا دا بریدونه تر یوه حده کم شوه.
سلګونه افغانان د آلمان او اروپا په تمه له افغانستانه وتلي او اوس مهال د یونان په کمپونو کې اوسیږي. دوی وایي چې له زیاتو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. د افغان کډوالو په وینا ټاکل شوې د شنبې په ورځ 200 نور افغانان هم یونان ته ورسیږي. ستونزمنې ورځې د خوراکي توکو نشتوالی او ناڅرګند برخلیک هغه موضوعګان دي چې د کډوال یونان ته په ورتلو له هغو سره مخامخ کیږي. دا تن په هر برخه کې زیات افغان کورنۍ چې سرپناه نه لري لیدل کیږي، پر واټونو خپلې شپې او ورځې تیروي. د دوو کورنیو ماشومان تر ټولو زیانمنونکي کسان دي. میندې وایي چې د خپلو ماشومانو لپاره خواړه نه لري او د روغتیا له امله هم اندېښنه لري. د اینجا لباس نداریم، بچیم پمپرز نداره، کفش نداره، آب نداریم، خوراک درست نداریم. ما هم که در آمدیم غذای درست نخوریم، یک تره نان و گرجه خوردن. دا تن خار په دې برخه کې کابو 1500 افغان کډوال نوی دیزی ته راغلي او هر ورځ لس کورنۍ دیزی ته نوی راځي. په یوې تیره اونۍ کې زیات کډوال دې سیمې ته رسیدلي. یو اونۍ مخکې په دې سیمه کې یوازې 15 کورنۍ وې، خو دوه ورځې وړاندې 50 کورنۍ دې سیمې ته راغلې. نن موږ دلته 450 کډوال لرو چې له افغانستان څخه راغلي دي. تر اوسه روښانه نه ده چې دا کسان به تر څه وخته د پدین آریوس په پارک کې له لوږې او ناروغیو سره لاس او ګریوان وي. وضعیت د ویلو وړ نه دی. دغو ماشومان ته زموږ لومړیتوب د اوبو، خوړو، اوسېدو د ځای چمتو کول دي. ډیری دا کورنۍ وایي چې خپل ژوند یې په قمار وهلی څو د ژوند کولو لپاره ښه ځای پیدا کړي. ډیری دا کورنۍ بېوزلي، ناداري او ناامني له افغانستان څخه د تېښتې لامل بولي. موږ غوښتل په دې اړه د کډوالو چارو نظر هم ترلاسه کړو، خو له زیاتو حادثو سره په دې کار بریالي نه شو. د لوګر ولایت د عینکو د مسو په کان کې ډیری پیدا شوي لرغوني آثار د ویجاړېدو له خطر سره مخ دي. د ملي موزیم سرپرست وایي د دې سیمې له زرو زیات لرغوني آثار موزیم ته لیږدول شوي، خو بیا هم زیات شمېر ستر لرغوني توکي د ویجاړېدو له خطر سره مخ دي. په همدې حال کې هغه ټینګار کوي چې د باختر د سرو زرو ګنجینه تر اوسه له لسو په زیاتو هیوادونو کې نندارې ته ایښودل شوې ده او افغانستان ته یې 150 میلیونه افغانۍ عاید کړی. د دغو لرغونو آثارو ستره برخه د غرونو لمنځ، دښتو او استوګنې له سیمو څخه ترلاسه شوې، لکه د لوګر ولایت د عینکو د مسو کان سیمه. ویل کېږي چې په دې ځای کې زرګونه ټوټې لرغوني آثار چې د اسلامي او کوشاني پړاوونو پورې اړه لري پیدا شوي دي. چارواکي وایي چې یو شمېر سترې مجسمې هم له دغې سیمې ترلاسه شوي چې مرکز ته د هغې د لیږدولو امکان نشته او جدي څارنې ته اړتیا لري. بیشتر از 1000 پارچه آثار تا حال به موزیم رسیده، آثاری که منقول بوده و انتقال میافته به موزیم انتقال یافته و آثار بی‌نهایت بزرگی که غیر منقول است در خود حوزه مسینک فعلا موجود است. تو میشه کیگی چه د باختر د سرو زرو گنجینه له افغانستان څخه په نورو هیوادونو کې نندارې ته د ایښودو لپاره بهر کړی شوې ده. دا ستره گنجینه چې په افغانستان کې د یونان او باختر د پړاوونو میراث دی، د هیواد لپاره ستر عاید راغونډ کړی. بیشتر از 175 میلیون افغانی تاواله به هوای دولت رسیده و هر کشوری که بر ما پیش پرداخت و بعد از او که نمایشگاه دایر میشه پول کلیش تصویب میکنیم، انتقال میافه به واردات دولت. لماشومانو ترلویانو د کابل د ملی موزیم په دهلیزون کې د لرغون اثارو لیدو ته راغلي. وختمه چې راشم دغه ماشومان ځان سره راړم چې تر څو د افغانستان د تاریخ څخه دو نهایت لږ آګاه اوسي. دا سره باستانی کې از افغانستان باقی مانده د اینجا به نمایش گذاشته شده، ما خواستیم از دیدن کنیم. تر اوسه هم له هیواد څخه زیات لرغوني توکي بهر ته قاچاق کیږي. د کابل د ملي موزیم مسؤلان وایي چې د دغه کار د مخنیوي لپاره په ګمرکونو کې د فرهنګي کارګرانو زیاتېدو ته اړتیا ده. د عامې روغتیا وزارت نن د سرخکانو کمپاین پیل کړ. د دغه وزارت چارواکي وایي چې د امنیتي ګواښونو له امله د بادغیس او نورستان ولایتونه د سرخکانو د واکسین له بهیر څخه پاتې شوي دي. د واکسین په دې بهیر کې به په 9 ولایتونو کې 15.5 میلیونه ماشومانو ته د سرخکانو واکسین تطبیق شي. د عامې روغتیا وزارت وایي چې د سرخکان د دې پړاو په واکسین کې به په 9 ولایتونو کې 15.5 میلیونه
ماشومان ته واکسین تطبیق شي. دا د پروګرام پر بنسټ د وزارت تر دی وړاندې په کندهار، خوست او هلمند ولایتونو کې د سرخکان واکسین عملي کړي، خو امنیتي ګواښونه د دې اعلان شوي چې دا پروګرام په نورستان او بادغیس ولایتونو کې وځنډي. په افغانستان کې دا سروې متاسفانه تر اوسه پورې نه ده شوې، مګر د 2015 کال کې تر اوسه پورې 12 د اوت بریک د دې ریکارډ شوی دی چې دا مې روغتیا ریکارډ کړی دی. او البته د عام روغتیا وزارت محلي کمپاینونه تر سره کړی دي ترڅو د دې د انتشار مخنیوي وکړي. د 2015 میلادي کال له پیل راهیسې په افغانستان کې د سرخکانو 12 مثبتې پیښې ثبت شوې دي. په افغانستان کې د ماشومانو لپاره د ملګرو ملتونو سازمان وجهي صندوق مسؤلان په دې ناروغۍ د ماشومان د اخته کېدو لامل په بشپړه توګه د واکسین نه عملي کېدل بولي. په افغانستان کې لاسته راوړنو سره سره اوس هم په کلیوالو سیمو کې واکسین ته د ماشومان د لاسرسي نشټوالی سره ستونزه ده، او همداراز د واکسین د تطبیق کچه ډیره ټیټه ده. یونیسف ژمن ده چې له افغانستان سره د خپلو مرستو په دوام د واکسین د اړتیاو سره مرسته وکړي، په ځانګړې توګه له هغو 1,200,000 ماشومان سره چې معافیت نه لري. د نړۍ د روغتیا سازمان د شمیرو پر بنسټ د سرخه قانون ناروغي ډیری په آسیا او افریقا ودون کې شتون لري، او هر ورځ په نړۍ کې 330 ماشومان د دغه ناروغي لامل خپل ژوند له لاسه ورکوي. دا هم سو بهرنی خبرونه. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر د افریقا وچې اقتصادي پرمختګ د سټایل وړ بولی. بارک اوباما چې د امریکا د لومړي ولسمشر په توګه له افریقا څخه لیدنه کوي، وایي چې افریقا د پرمختګ په لور ځي. د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر چې د جمعې په شپه کې نیته ورسید، نه یوازې د غیوا د جکو چارواکو لار کلی سره مخامخ شو، بلکې د کینیا د پلازمینې سلګونه اوسیدونکي هم د هغه د هر کلي لپاره وټنو تر وتلي و. د کینیا په پلازمینه کې د امنیت د ټینګښت موخه لسګونه زره امنیتي سرتیري تشکیل و، او دغه راز د امریکا متحده ایالاتونو پوځي الوتکې هم د نایروبي پر فضایي حریم د ګرځېدو په حال کې وي. کینیا او بیا ایتوپیا ته د باراک اوباما دغه سفر موخه د افریقا په ختیځ کې له ترهګرۍ سره د واشنگټن د مبارزې د ژمنې خودنه کوي. باراک اوباما چې د شنبې پر ورځ د کینیا په پلازمینه کې په یوې اقتصادي غونډه کې خبرې کولې، اقتصادي پرمختګ او د خلکو د ژوندانه ښه کېدل د ستاینې وړ وبلل. We wanted to come here. I wanted to be here because افریقا مې وختل چې دلته راشم، ځکه افریقا د پرمختګ په خوا کې مونږه. افریقا په نړۍ کې تر ټولو د چټک اقتصادي ودې په حال کې سیمه ده. بیوزلی د لمنځتو په حال کې ده، او عواید هم د زیاتېدو په حال کې دي. د منځنۍ طبقې وضعیت هم د ودې په حال کې دی. تازه خبر وایم چې باراک اوباما د امریکا د لومړني ولسمشر په توګه په ایتوپیا کې د افریقایي ټولنې په اقتصادي غونډه کې ګډون وکړي. تر دې وړاندې د بشري حقوقو دفاع کوونکو ادارو په دغو هېوادونو کې د بشري حقوقو پر سرغړونو اندېښنه څرګنده کړې وه. او سم پام وکړئ د بدخشان د خبر نورو جزئیاتو ته. د اردو جلسوالۍ د سقوط په اړه د امنیتي ځواکونو خبرداری. د بدخشان د ولایتي شورا غړی جاوید مجددي وایي امنیتي ځواکونه اوس مهال د طالبانو په وړاندې جګړه کوي، خو که دغو ځواکونو ته وایي مرستې ونه رسیږي، هغوی به له طالبانو سره یو ځای شي. د دې خبر نور جزئیات به وروسته وړاندې شي. اوس دوام ورکوو بهرنیو خبرونو ته. امریکا متحده ایالاتونه په نږدې راتلونکي کې 318 میلیونه ډالره پاکستان ته سپاري. دا پیسې د 1.1 میلیارډ ډالرو د مرستو یوه برخه ده چې د ترهګرو په وړاندې د پاکستان د پوځي عملیاتو د ملاتړ لپاره ځانګړي شوي دي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د کابل ښار یو شمیر اوسیدونکي د ښاروالۍ لخوا د صفایي د پیسو د غونډولو په بهیر نیوکه کوي، او وایي چې د ښاروالۍ کارکوونکي له هغوی څخه په بېلابېلو پلمو پیسې اخلي. یو شمیر اوسیدونکي ادا کوي یوه برخه پیسې د ښاروالۍ کارکوونکي په خپلو جیبونو کې اچوي. هاخوا کابل ښاروالۍ ټینګار کوي چې دوی د دې ستونزې د هوارۍ لپاره هڅه کوي. د پلازمین شمیر اوسیدونکو وایي چې د صفایي د برخې ډیری عواید چې له هغوی څخه راټولیږي د ښاروالۍ د ځایي کارکوونکو جیبونو ته لویږي. هغوی وایي چې د دې ادارې کارکوونکي د غیر واقعي شمیرو په حسابولو سره له هغوی څخه پیسې اخلي، او د دغو پیسو ډیره برخه تالا ترغي کوي. همگی میفهمند که شهرداری کابل همگی همی پولایی را که جمع‌آوری میکنن از نایه ها، از خانه ها، کلش به جیب شخص میفته.
ایره همگی خبر دارن میفهمن حاجت به گفتن ما چی است. من تا بازم خواهش میکنیم از شهرداری کابل از نایی مربوطین محترم امی دنای است یا عبدنای است یا هر چقدر که است که وقتی که پول جمع‌آوری میکنن به جیب شخصی خود نندازن، حداقل امیر به مصرف برسونن، به کوچه ها، به سرک ها. و همین صفایی که میگیره فلان سال اسکیج را انجینر اول میگیره، خاص از خانه خامه را ببین اینه در پخته حساب میکنم، اگر صفایی اگر 5 باشه 2015 میگه بطه مشکلات ها زیاده دیگه نمی قسم اسلامی در خانه دیگه فرق میکنه صفایی فلان سال. اخوه در کابل خروالی سرپرست وی چه در پلازمین در پاکوالی یا صفایی در برخی در سونزی در اواری لپر یا پروگرام پا پام کلیدی. بعض خلاهایی که در سابق وجود داشته ما جناب مهندس مالی و اداری ما اکربی صاحب در این بخش بسیار توجه دارن. ما پشت صفایی و کتابچه صفایی و به اصطلاح دادن امو تحویلی مسئولیت ها و عرضه خدمات، یعنی محصول خدمات یا تکس خدماتی که سر مردم هست، ایره بسیار آرزومند هستم که مردم ما، همشهری های ما ایره احساس بکنن که با اینمی ارائه از امی پول بسیار کمی را که اینا به حساب صفایی یا به حساب لوحه ها و به حساب چیزهای دیگه میتن، ما از این پول سرک ها، پارک ها، پل ها و عرضه خدمات برای شهر در هر مورد میکنیم. در بده سال که در چه در صفایی برخه در خروالی در اوایدو در ترپول لوی برخه گرنل کی خوب پلازمینه که در چوار لسو کلونو پتیری دوست را در پاکوالی در برخه اواید در یومیاری سیستم لالاری پشفاف توگه نر را طولیگی. په داس حال کې چې سعودي عربستان ته د حج د زیارت کوونکو لیک ته 15 ورځې پاتې دي، خو د آریانا شرکت سعودي عربستان ته د خپلو الوتکو د ورتلو اجازه نه ده ترلاسه کړې. د وایي چلند د شرکتونو د اتحادیې مسؤولان پر حکومت په نیوکې سره وایي چې د زیارت کوونکو د لیک تړون یې په امتیازي توګه آریانا شرکت ته ورکړی او دا شرکت په یوازې سره د حاجیانو د لیک وړتیا نه لري. اخوا د آریانا شرکت مسؤولان وایي چې د حاجیانو د لیک په بهیر کې به هیڅ ډول ځنډ رامنځته نه شي. او دا هم سو سپورتی خبرونه. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې د 20 نړیوال جام د مقدماتي سیالیو په لړ کې عمان ته ماته ورکړه او د 5 ځای په خپلولو سره یې د هند 2018 20 نړیوال جام ته لار وموندله. په دې لوبه کې چې نن ترسره شو، افغانستان د 5 وکټونو په توپیر عمان ته ماته ورکړه. په دې لوبه کې چې د 5 ځای د خپلولو پر سر د افغانستان او عمان ترمنځ ترسره شوه، لومړی عمان د منډو جوړول پیل کړل او په شلو اورونو کې د 9 لوبغاړو په سوځېدو سره د افغانستان د لوبډلې لپاره د 128 منډو هدف وټاکه. افغان کرکټ لوبغاړو په 13 اورونو کې د 5 لوبغاړو په سوځېدو سره ورکړل شوی هدف ترسره کړ او د عمان لوبډلې په ماتولو سره د 5مې لوبډلې په توګه د هند 2018 کال 20 اوریز نړیوال جام سریو ته لاره ومونده. لوبډلې په مختلفو برخو باندې کار کیږي، تر څو په نړیوال جام کې موږ وکولای شو چې د لوبډلې ښه لاسته راوړنې ولري او لوبډله وکولای شي چې دایمي عضویت لرونکو لوبډلو ته شکست ورکړي. تر دې وړاندې په ډلیز پړاو کې هم افغانستان او عمان د یو بل پر وړاندې لوبه کړې وه چې د عمان په ګټه پای ته رسېدلې وه. افغان کرکټ لوبغاړو په 2012، 2012 او 2014 زیږدیزو کلونو کې هم نړیوال 20 جام سلیو ته لاره موندلې وه. په فرانسه کې د تور دو فرانس په نوم د بایسکل ځغلونې سیالۍ 19 پړاو د ایټالیایي لوبغاړي په اتلولې پای ته ورسېد. دغه بایسکل ځغلونکی تر خپلو سیالانو مخکې پای کرخې ته ورسېد. دغو سیالیو دویم ځای کولمبیایي کوین نانات ترلاسه کړ. په پای کې د ټولو همکارانو او ستاسو له پاملرنې څخه په مننې سره دا او د دې مهال خبرونه خاد او ودان اوسئ.